په وینډوز 10 کې ټاسک بار سیټینګ کې موږ تاسو درس تر ټاسک بار درس پورې درس لوستی و خو له دې نه وړاندې موږ سره یو فن درس پاتې و بل موږ سره سټارټ درس پاتې و معنا تاسو د فن لپاره سیټینګ کولی شئ په دې کې تاسو د سټارټ لپاره سیټینګ کولی شئ سټارټ معنا سټارټ نو لپاره سیټینګ کولی شئ اول فن ته راشئ په فن کې تاسو کولی شئ وګورئ چې تاسو کمپیوټر کې کوم فنټونه انسټال دي کوم فنټونه انسټال دي ستاسو په کمپیوټر کې دغه لیست چې ښکاري د دومره فنټونه انسټال دي په دغه کمپیوټر کې دغه ټول فنټونه چې کوم دي انسټال شوي دي معنا موږ اضافه کړي پکې یا تاسو غواړئ د فنټونه ډېر زیات دي تاسو یو مشخص فنډ لټوئ نو سرچ ورته ووهئ په دې فنټونو کې کوم فنډ لټول غواړئ زه هم د ټایم په نوم چې کوم فنډ دغه ماته پیدا کړه که ټایم نیرومان وي کار شوي ګوره دا موږ سره په دې کې سی جي ټایم په نوم ده دا موږ سره دا سپرینګ ټایم په نوم ده دا موږ سره ټایم نیرومان ده موږ سره دا ټول فنډونه یې موږ سره متوجه سئ د دې فنټونو کې د ټایم کلمه د نوم کې اضافه شوې ځکه موږ ته دا ټول پیدا کړ تاسو کوم فنډ غواړئ چې وګورئ دا سپرینګ ټایم چې کوم ده که نه دا ماته وښایي سره کوم فنډ ده ویې ښایي راته وایي دا کې لیکل چې مطلب دی دا فول نیم چې کوم دی د فنډ دا شی ده دا فایل د فنډ سیف شي په دغه ځای کې موقعیت مطلب سی ډرایو کې یوزر کې مشتبه په نوم دا موقعیت لري دا وایي که تاسو غواړئ چې انسټال مطلب لري کولی هم شئ د دې فنډ ورژن ښیي چې دا 001 ورژن لري کاپی رایټ د سپرینګ ټایم سره کاپی رایټ لري او لیډر ټریډ مارک چې کوم ده د پول لیاوټ فنډ په نوم چې ده د ټریډ مارک ده په دې پوه شئ یا تاسو دې ځای نه کولی شئ دا فنډ سایز یې وګورئ چې په دومره سایز لیکل څنګه ښکاري دومره سایز دونه او که چیرې وړوکی کوم سایز 10 فنډ سایز 12 دې کې څونه ښکاري متوجه سئ نو تاسو دا کتلی هم شي دا فنډ سایز چې موږ دا فنډ اخیستی په څنګه ښکاري مطلب تاسو سیټینګ ورته کولی شئ د فنډ څخه وروسته بله موضوع په ټاسک بار سیټینګ کې موږ سره سټارټ مینیو ده موږ سره سټارټ معنا تاسو سټارټ مینیو به سیټینګ کوئ په دې کې وایي اوس چې کوم سیټینګ تاسو کوئ تاسو دې ریزلټ باید په سټارټ مینیو کې وګورئ معنا په دې ځای کې باید وګورئ متوجه یاستئ څه وایم شو مور ټایلز آن سټارټ په سټارټ مینیو کې یا په سټارټ کې ما ته مور ټایلز وښایي ټایل دې ته وایي چې تاسو راځئ ګوره دا یو ټایل ده دا بل ټایل ده دا بل ټایل ده خو دلته یو اضافي سپین ټایل هم سره شته چې دې کې دغه ایکن یا پروګرامونه پکې نشته که نه که تاسو دا کمانډ آف کړئ نو په سټارټ مینیو کې به هغه اضافي ټایل لپاره ځای نه پرېږدي متوجه سئ او که چیرې آن کړئ نو ستاسو په سټارټ مینیو کې دغه اضافي ټایل لپاره تیار ځای پرېښودل شو معنا که تاسو نوي پروګرامونه انسټالوئ په دې ټایل څخه به اضافه کېږي خپله پوه نه شوئ له دې څخه وروسته بله موضوع وایي شو ا پلیس ان سټارټ مینیو دا چې کله روښانه اوسېږي ستاسو د اپلیکیشنو یا ا پلیس په دې لیست کې ښکاره کېږي ښکاري که نه لیست او که تاسو دې ټیک مارک لرې کړئ یا آف یې کړئ بیا په سټارټ مینیو کې هغه ا پلیس به نه ښکاره کېږي هغه اپلیکیشن لیست چې کوم هغه به څنګه کېږي نه ښکاره کېږي او که چیرې آن کړئ بېرته به ښکاري بل څه وایي شو ریسنټلی اډیټ ایپس هغه پروګرامونه یا اپلیکیشن چې په دې لنډ وخت کې ما اډ کړي دي هغه څنګه که راته ښکاره کړه نو تاسو وګورئ په دې کې هغه ریسنټ ایپ موږ ته ښیي متوجه سئ زیپیا به اضافه شوي دا د شیان په دې لنډ وختونو کې په دې کې اضافه شوي اډ شوي دي پکې متوجه سئ او که تاسو دې ټیک مارک ختم کړئ مطلب دغه ریسنټ ایپ به تاسو په دې لیست کې بیا نه ښکاره کېږي له دې څخه وروسته یو بل دا وایي شو مسټ یوز ایپ صحیح شو مسټ یوز ایپ هغه اپلیکیشن چې موږ ډېر زیات استعمال کړي دي پروګرامونه خو ډېر دي خو ځینې پروګرام تاسو بار ډېر استعمالوئ هغې لیست بل ته ښکاره کېږي دا آنلاین ټیک مارک هم تاسو ښکاره شي نو تاسو وګورئ یو موږ سره ریسنټ ایپ صحیح شو او بل موږ سره چې کوم دا مسټ یوز ایپ دی موږ سره ما ته مسټ ایپ یوز ایپ چې کوم دی موږ څنګه ښکاره کړه وایي تا دا ټپس استعمال کړي دا هم ډېر استعمال کړي دا هم ډېر دا شیان تاسو ډېر استعمال کړي په اپلیکیشنو کې دا هم چې کړي وایي ډېر استعمال کړي یا خلک ډېر استعمالوي یا تاسو استعمال کړي یا خلک ډېر استعمالوي هر تاسو مطلب دې اخلئ په دې پوه شئ او که دې ټیک مارک خط لکړي نو دا کمانډ بیا نه ښکاره کېږي دا کمانډ بیا موږ سره مس یوز ایپ موږ سره نه ښکاره کېږي په ځینې وینډوزونو کې دغه مس یوز ایپ آف وي بیخي کار نه کوي معنا آن کېږي آف کېږي نه دا آن کېږي آف کېږي نه د دې لپاره طریقه دا ده چې تاسو کې راشئ په سیټینګ کې ورته پرایویسي سټارټ مینیو پرایویسي پیدا کړئ څه پیدا کړئ پرایویسي پیدا کړئ پرایویسي سیټینګ ورته پیدا کړئ متوجه یاستئ دا نارملی چې کله تاسو وینډوز 10 انسټالوئ په وینډوز 10 کې موږ سره دا آف وي جنرل ته رالمه دا په داسې مطلب دا آف کې ځل چې موږ ته ښکاره شي هلته تاسو چې راشئ په سیټینګ ته په دې کې دا کمانډ آف وي کار نه کوي څه شو سټارټ ته راشئ په سټارټ کې داسې آف وي کار نه کوي دا شی وي کار نه کوي نو دې د آن کولو لپاره طریقه دا ده چې راشئ سټارټ ته راشئ او په سټارټ کې چې وایي پرایویسي ورته ولیکئ پرایویسي سیټینګ ورته پیدا کړئ لاندې لیکل شوی که نه دا پیدا کړئ په دې کې راشئ جنرل ته او په دې کې وایي چې لیټس وینډو ټرک ایپ لنچز دا ماته لنچ کې به پیدا کړي دا ټیک مارک ورته اوس به غان شوي ورسره پوه نه شوئ پوه شوې باندې اوس چې تاسو راځئ نو دا کمانډ سره آن کېږي او آف کېږي ورسره څه پوښتنه لرئ دا خلاص شو آن کېږي اوس آف کېږي ورسره خو دې کاردار چې کله روښانه کې په سټارټ مینیو کې به دغه ایپ
دغه مس یوز ایپ موږ ښکاره کېږي او که چیرې آف کې دغه موږ ته بیا نه ښکاره کېږي. ورسېدی؟ بل په دې کې وایي شو سجیشن اوکیشنلی ان سټارټ. شو سجیشن وایي وړاندیز ته، پیشنهاد ته وایي. اوکیشنلی معنا لږ لږ، څه معنا؟ لږ لږ، کم کم موږ چورته وایو که نه، موږ ته سجیشن لږ لږ ښکاره کوه په چیز کې، په سټارټ کې. څه مطلب؟ دا مطلب که چیرې آن اوسېږي او تاسو کمپیوټر سره انټرنیټ وصل وي، شی وصل وي، انټرنیټ وصل وي، نو په سټارټ مینو کې فرض کړه چې کله تاسو راځئ په دې ګیم باندې کلیک کله یو ګیم ده چې کله په دې باندې کلیک کوئ د دغه ګیم مربوط تاسو نور سجیشن درکوي. سجیشن یا وړاندیز ځکه داسې درکوي فرض دا ګیم خو تاسو انسټال کړی استعمالوئ، دې ته ورته چې نور ګیمونه دغې وړاندیزونه تاسو ته کوي کمپیوټر، چې کې درته وړاندیزونه کوي. پوه نه شوئ چې مطلب دا ګیم انسټال کړی یو ګیم ده، انګري برډ ته مخکې کوي، هغه سب وایرنټ ته مخکې کوي، نو مخکې توجه صحیح داسې ګیمونه وړاندې کوي تر څو تاسو هغې له مخې نه که غواړئ چې انسټال کړئ انسټال به کوي. تاسو چې کله په موبایل کې پلی سټور ته ورځئ، پلی سټور ته یو سافټویر ډاونلوډوئ که نه، تاسو نو څه چېرې تاسو فرض کړه واتساپ ډاونلوډوئ، تاسو یو مسنجر دغه فیسبوک مسنجر هم درته ښایي، په هغې کې تاسو سکایپ هم درته ښایي، نو ښایي، دې ته سجیشن یې وایي. هلته پاس لیکئ سجیشن. که تاسو ته اړتیا لرئ مطلب لنډ کلیک دا هم انسټال کړئ وایي، دا هم شی کې انسټال کړئ. نو دا موږ ته دا کار کوي چې کله دا تاسو روښانه کړئ په سټارټ مینو کې د ګیمونو مربوط، د پروګرامونو مربوط یا دغه شیان چې کوم دلته شته، فرض کړه دغه مایکروسافټ سټور ده چې دې باندې تاسو کلیک کوئ تاسو ډایرکټ سجیشن ده چې دغه اپلیکیشن انسټال کړئ. متوجه یاستئ؟ دا شی کوئ انسټال کړئ، یا تاسو افیس باندې کلیک کوئ د افیس مربوط نوي شیان راغلي هغه ته چې دا انسټال کړئ پکې، نو دا سجیشن ده. که چیرې آف کې بیا دا سجیشن تاسو ته نه درکوي، خو دا لږ لږ اوکیشنل ویل کېږي، کم کم ته لږ لږ ته ویل کېږي، معنا لږ لږ دا شیان راکوه راته، یا همداسې نه چې هر شی ته خلاصوم دا ما سجیشن راکوه. ورسېدئ؟ او که چیرې بیخي نه ښایي. بل څه وایي یو سټارټ فول. سټارټ نه مطلب سټارټ مینو ده. ما ته سټارټ مینو څه پورې چې کوم داسې نیمایي ښکاري، دونه سیاسي ښکاري. که تاسو غواړئ سټارټ مینو فول ښکاره شي کلیک پرې وکړئ نو بیا سټارټ مینو داسې فول ټول وینډو به یې نیولي. ورسېدئ؟ او که تاسو غواړئ سټارټ مینو فول ښکاره نه شي نو رایټ څه وکړئ دا ورته آف کړئ، نو سټارټ مینو به هماغه ځای ښکاره شي چې موږ سره اپلیکیشن وي. له دې نه وروسته یو بل دا وایي شو ریسنټلی اوپن آیټم. هغه پروګرامونه یا شیان چې په دې لنډ وخت کې زه خلاصوم، آیټم ویلي، آیټم نه معنا پروګرام، ویډیو، تصویر، پروګرامونه د ټول شیان ته ښایي. ما ته څه وایي شو ریسنټلی اوپن آیټم، ما ته اخري استعمال شوی آیټم یې خلاص کړه. چېرته؟ ان جمپلیس. په کوم کې خلاص کړه؟ په جمپلیس کې. په جمپلیس کې خلاص کړه. په سټارمینو کې آن سټارمینو او ټاسک بار، په سټارمینو کې هم ښکاره کوه، په ټاسک بار کې هم ښکاره کوه، اینډ فایل ایکسپلورر په دې کې راته ښکاره کوه. کوم ځای ښکاره کوه؟ ما ته اخري خلاص شوي پروګرامونه جمپلیس ښکاره کوه راته. په چی ښکاره کوه؟ په سټارمینو کې، په ټاسک بار کې او په فایل ایکسپلورر کې. دې نه څه مطلب ده؟ اوس تیار ټیک مار ده که نه موږ سره؟ دا چې کله روښانه کې تاسو په سټارمینو تاسو راشئ، فرض کړه ما تصویران خلاص کړئ، دا تصویر ده که نه؟ چې کله په دې تصویر باندې کلیک کوئ تاسو ډایرکټ وایئ چې ریسنټ اوپن تصویران، تاسو دا تصویران خلاص کړي دي. ښایي که نه ښایي؟ دغه لیست چې دې باندې کلیک کوم دا لیست خلاص دي ته جمپلیس وایي، دې ته سټار مینو وایي که نه؟ دې ته جمپلیس مینو وایي. دې ته څه وایي؟ جمپلیس مینو وایي. بیا په دې کې دا بل څه خلاصوم دې بیا دا دې جمپلیس ده، دې بیا دا دې جمپلیس ده. ورسېدئ؟ متوجه یاستئ؟ نو ما ته څه وایي په جمپلیس کې چې کله یو پروګرام باندې سټار مینو کې کلیک کوم په جمپلیس کې دغه شی ما ته ښکاره کوه. ورسېدئ؟ یو په سټار مینو کې، بل دا چې موږ سره وایي راشي کمپیوټر ته راشي، موږ سره دلته د کویک اکسس په نوم باندې یو برخه ده، شته که نه؟ په دې کې به هم تاسو دا ریسنټ پروګرامونه خلاص ښایي چې تاسو 14 پروګرامونه لنډ وخت کې خلاص کړي وایي. په کویک اکسس کې راته ښکاره کړه. او بل دا چې ټاسک بار کې راته ښکاره کړه چې که ټاسک بار اټلیک کوئ په ټاسک بار اټلیک کې هم درته ښایي چې تاسو دونه پروګرامونه ریسنټلی خلاص کړي دي. ښایي که نه ښایي؟ متوجه یاستئ؟ په دې لیست کې راته ښایي چې تاسو ریسنټ پروګرامونه ټاسک بار ده که نه؟ دا ریسنټ پروګرامونه خلاص کړي. جمپلیس کې راته ښایي. په سټارمینو کې راته ښایي تاسو ریسنټ پروګرامونه خلاص کړي. او په همدې رقم په کویک دغې کې څنګه کوو په کویک اکسس کې هم راته دا جمپلیس لیست ښودی که نه؟ د دې کمان کار دا ده که دا آف کې د جمپلیس پروګرامونه نه ساتي ځان سره، چې کې درته نه ښایي. او بل دا چې پخوانی کوم جمپلیس تاسو لرئ لکه دا ریسنټ پروګرامونه لرئ دا ټول صفا کېږي. دا شی کېږي ورسره صفا کېږي. تاسو وګورئ، زه به دا وګورم رایټ کلیک په دې وکړئ، دې کې ریسنټ پروګرام شته نشته که نه؟ که تاسو راځئ دلته پکچر ته، دې کې هم ریسنټ پکچر اوس نشته شته. که تاسو راشئ د کویک اکسس ته راشئ په دې کې هم موږ سره ریسنټ ایمټي شو، بیخي صفا یې کړې راته. خو که تاسو بیرته ټیک مار ورکړئ، ټیک مار هم ورکړئ بلاله، ټیک مار هم ورته ورکړه، نو اوس څه کوي؟ جمپلیس خو پخوانی پاک شوی دی، هغه پکې نه راځي. هغه څنګه شو؟ ته کلیر شو. که دې نه بعد تاسو پروګرامونه خلاصوئ هغه د جمپلیس اضافه کېږي بیا. لکه زه رالم فرض کړه پکچر ته رالم او پکچر کې ما دا تصویر خلاص کړ، ګودر په نوم باندې دا تصویر ما خلاص کړ، بېرته مې بند کړ، دا تصویر مې خلاص کړ، بېرته مې بند کړ، دا به جمپلیس کې دې نه بعد اضافه کېږي. اضافه شو؟
کدل راځي په دې کې دینه بعد به اضافه کیږي دا لاندې اضافه کیږي سیدا او تک راځي مطلب په دې لیست کې دینه بعد څنګه کیږي دا به اضافه کیږي ورسېدای